أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لأهله والصلاة والسلام على أهلها أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن لقتل الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لا تبردوا أبدا بر محمد وأهل بيت محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. عزیزان سید الشهدا محرم الحرام 1447 هجره 11 ریزه ده غم و عزا ریزه ده. ما تاسو خدمت کې عرض کړی کوم عنوان و څنګه باندې گفتگو مو ډېر کم وکړلو. یو دو درو مجلسو کې زه کوشش کوم څنګه عنوان باندې څه نه څه گفتگو وشي. هغه دا و عنوان دلایل تجلیل عاشورا، مطلب دا یې چې مو ویلې عاشورا محرم هر کال منو کوو، هر کال تجلیل کولی تکریم کولی څه اسباب دي، څه وجوهات دي. که یو سبب که تاسو څوک متعدد اسباب بیان کېدای شي، یو سبب دا دی دغ مجالس و ذریعه سره، دغه متمو ذریعه سره، دغه عزاداری و ذریعه سره انسان عقل شکوفا کیږي. عقل شکوفا شوله یو مقصد ده، انبیاء ورستولی مقصد انده ده، ائمه اطهار مقصد انده ده، یوی قربانی و مقصد انده ده. عقل ډیر مهم ده انسان لپاره. تاسو قرآن کې وکسوی 49 مرتبه قرآن کې دی کلمې ذکر شوی ده. خود عقل کلمه نه درغلی، فعل استعمال شوی ده متعدد ځلو کې. افلا یعقلون افلا تعقلون، تاسو عقل نه کار ویلې نه خلوي، تاسو عقل په مطابق زندگی ویلې نه تیروي. نه که تاسو وکسوی معاشري اکثر مشکلات اکثر مسائل څنګه خونو کې دي کلو کې دي، هغه عقل سیر ته کېږ دو کنه مسالې دې جوړیږي. بیا انسان عقل نه هوش نه کار خلی مسالې نه جوړیږي. عقل هوش نه کار خستل دا وی چې انسان احساساتی کار نه کوي، جذباتی کار نه کوي. چا جذباتو نه کار خسته ده هغه کس عقل سیر ته یې ده. ایمو معاشره کې کته څوک سوی کنه ایوا علمیه اندازه پښتنو لکو کې ایز پښتون ایمو ذهن باندې دور عقل ایمو وجود باندې دور عقل هوی نه ده لکه سور جذبات هوی دي. ودنه دوانی سا مرګ پوري اره و ایشو کې خاص کر سوشل اجتماعي مسایلو کې قرآن مزامات کړی دی چې کوم کسان عقل نه کار نه خلی. تو څوک سے پروردگار عالم یو تلک الامثال نضربها للناس وما يعقلها الا العالمون. قرآن دې چې موږ د مثالونه دي د پاره در کوو چې عقل ولا تنا کار وخلی، تاسو عقل وسه زیات شي. قرآن مقصد انده قرآن کې متعدد مثالونه بیان شوي دي. ای ونداس مچ ما تاسو نظر کی سوره بادشاہ مچ مثال قرآن کې خدای واضح الفاظو کې اس طرح آیات په پیش کړی دي. او ساينس نن مچ باندې کوم تحقیقات کړی دي. قرآن هیڅ لک سوچ کو پوه کوي کنه لک گہرائی ته خو ویر شوی کنه. مو ټاپک نه دی زړه طرف ته وځم. یو سوګه دی مثلا یو قرآن کې څومره خدای چې زمي مثالونه دي د پاره در کوم چې لګي تاسو عقل گروت وکي رشد وکي مختلور شي لاندې ما څو پورته را شوي اس شوي. او دغه مجلسو برکات تاسو خپل وي خدای تاسو دالته کې نوې ټول کال خال تبلیغی مرکزونه اخلاص دي، ټول کال خال تبلیغونه کوي، دار په دار ټکوي خلکو ته تبلیغ کوي. یا وای عقل د خکور کوي کې تاسو عقل د خکور کوي. حسینیانو عقل د خکور کوي کې دوی عقل کور کوله کې دوی عقل کور کوله. 57 ملکونه هغه بنن خاموش نه کېناستل کې دوی عقل کور کوله کې دوی عقل کور کوله. لبنان، غزا، یمن، ایران به بیلا نه پرېږدول. عقل ډېر مهم دی. نن کربلا ذریعه سه عاشورا ذریعه سه نن تشیع عقل کوم سټیج ته رسېدلی دی چې هغه طاقتونه استکباري طاقتونه چې هغوی سره هر یوه ټیکنالوجي ورسره دی، ماډرن هر وسایل ورسره دي. نن که مقابله د ورسه کوای شي هغه مذهب و مکتب دی ورسه کوای شي چې هغه د عاشورا منونکي دي، هغه د کربلا منونکي دي. و قرآن کې راغلي دي. قرآن کې وایي دی پروردګار عالمي وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في اصحاب السعير. کچېرې خو مو عقل نه کار خسته وی مو به جهنم ته نه راتللو.
اکثریت بچیا جهنم ته. اکثریت دلیل نه دی څه دا خای چې دی پر راه راست باندې دي نه. ډېر کسان ایمو مکتب اهل بیت په مقابله کې کوم کسان څه نظریه ده کنه څه اهل بیت مکتب نه مني هغه چې مو اکثریت کیو مو ډېر یو او بنده خدا څه ډېر یې دې مطلب دا نه چې تو دا کلا کور کوي څه ډېر یې دې مطلب دا نه دی چې تاسو په حق کې آیو که ډېر وي تاسو په مقابله کې بیا کفار ډېر دي کمیونست ډېر دي او چې بیا هغه حق باندې شول ٹھیک دی مشیاو په مقابله کې تاسو ډېر وي خو لازم نه تاسو حق باندې قرآن کې واضح راغلي دي اکثرهم لا یعقلون اکثرهم لا یعلمون اکثرهم لا یعقلون قرآن کې د اکثریات مزامات شوی دا خو صرف اهل بیت و مکتب دی دا خو صرف مولا حسین قربانی و عظیمه څنګه برکات سره نن مکتب تشیع ته که خدای ور کړی دی عقل ور کړی دی تعقل ور کړی تدبر ور کړی دی. مفتی منیر شاکر ګر چې ډېر ګاډ واډ بغږېدلو خو هغه خپله دا اعترافات کړي دي چې زه قسم چې شیعو کې کومه یونیټي ورکې دی برکات یې څه شی دی عقل دی عقل برکات یې څه شی دی کربلا دی. شیعو کې کوم طاقت ورکې دی برکات یې څه شی دی عقل واجه څه شی دی کربلا دی. شیعو کې کوم د لیډرشپ د قیادت و حکمرانۍ صلاحیت ورکې دی کوم ځای نه دی عقل نه عقل کربلا نه شکوفا شوی دی. دا ډېره مهمه نکته ده قربان مشان دا ډېره مهمه ده. د محرم ودې دپاره منو کو چې مو حق و باطل وپېژندو مو ظالم و مظلوم وپېژندو مو هرې زمانې کې باطلو سره ټکاره خوړای شو مو هرې زمانې کې باطلو ته ودرېدای شو مو هرې زمانې کې ظالم سترګو کې سترګې چوای شو. ډاکټر اسرار احمد نما تاسو اورېدلی دی اهل سنت یو غټ عالم تیر شوی دی مرحوم شوی دی ګرچې شیعو په باره کې نظریات ډېر عجیب و غریب دي ما وهابیانو سره برابر دي. مذهب کې څه کله دا ترویج کېږي دغه نظریات ته خیال شي چې وړکې حکمران څه چوک ویلی نه وي اطاعت بې کوې واجب دی نو دا مذهب به تا ظالم سره ټکاري څه درس دیر کي مو ته خو مذهب داسې نه وي چې حکمران چوک ویلی نه ته یې پیروي کوه نه ظالم پیروي نه شم کولی ظالم نه لاندې زندل دی یہ زندگی بنیاد عقل ہے. شپږم مولا حدیث دی مولا ان لنحب من شیعتنا من کان عاقلا فهما فقیها حلیما مداریا صبورا صدوقا وفیا. مولا شپږ واته صفتونه شیعو ته بیان کړي المنظور طرف ته اشاره نه کوي روژو طرف ته امام ته پاتې څه المنظور او روژه سیاست شیعوي کوي خو چې اشاره ورته کوي مولوي څه اصولي صفتونه داري شیعه ماغه دی څه هغه صاحب عقل وي هغه همیشه دپاره عقل نه کار خلی عقل په مطابق فیصله کوي او زندګي تیروي. ما مثال در کړی و چې یو مثال نه دا د انسان زندګي تیروله څه خلته کوم انداز کې تو تا 50 سال میلو شي تو تا 60 سال خدای مقادر کی بل تا 60 سال مقادر کی ته 60 سال نه څه کار خلی هغه د څه نه کوي ته د خپل زندګي څخه د تیرې هغه څه تو مقصدونه چي دي هغه مقصدونه چي دي دا ډیره مهمه. یو انسان مو د توله بهجات هغه جوړ شي یو انسان علامه طباطبایی جوړ شي یو انسان قاسم سلیمانی جوړ شي یو انسان کوم مرتبو ته ورسیږي حاجی زاداونه جوړ شي یو انسان انداسې اباسه زندگی تیر کی دا عقل نه عریض زندگی ده. یو صلوات واسطه محمد و آل محمد باندې اللهم صل علی محمد. کسا دا خپل ذکر طولانی بیا زی طرف نه مو صرف د تدا خلصوالو څه د صرف او پنځه دا چپټر وګرنه د خپل ذکر طولانی بحثونه دي کیږي زخ طرف ته څمنه اصول کفی کی اول کتاب عقل و جهل ده ایمو بنیادی کتاب اول چپټر عقل و جهل ده هغه باندې سینکړو حدیثونه بحث پکېږي ډېر زیات جوار الحمدلله شکر وکوي داسې مذهب سره تعلق دی چې هغه مذهب کې عقل ته چوټي نه دی ویر کړي شوي دا ایمو منابعونه چې هغه ذریعې سره احکام المواشي قرآن سره کار لرای شي تفسیری کوای شي هغوی منابعونه یو سرچشمه د احکامو د علم عقل دی نورو مکاتبو کې عقل تعطیل دی عقل نه کار نه خلی. مثلا زه مثال در کوم موږ دلته چې خبره وکړو ته حق لري چې مونږ ورسته پښتنه وکړي دلیل وغواړي ثبوت وغواړي مو سره بحث کوای شي ته مو هغه مکتب نه دی چې مولا ته کېنه څه ویوله بیا صبر ورکې نه صبر ورکې نه نه موږ خو مجتهد سره بحث کوای شو مو امام نه پښتنه کوای شي چې مولا دا خبره درته وکړله مثال دلیل لګ راکا مثال لګي تا واضح کا مثال مولا لګي ریزن ورته وخیا مو ته امامه کوننده جواب رکوي مو داسې مذهب سره تعلق لرو مو ته داسې کسه
هیڅ کله داسې مسئله داسې مو فقه کې داسې مو شریعت کې داسې چې به تاسو ونه کړئ چې هغه عقل سره ټکاري کېږي عقل سره ټکاري موږ فقه کې یو اصول کې یو نظریه داسې یاد دی قاعده مو ته کلیات کې قاعده کلیه ده هغه کې ویل شوي دی کل ما حکم به العقل حکم به العقل وکل ما حکم به الشرع حکم به العقل چې ته شریعت حکم کی ما عقل حکم ما مغاوي چې ته عقل حکم کی شریعت حکم ما مغاوي شریعت او عقل سره خپل مانځو کې ټکاري کې نه راځي مدرسې مذهب سره تعلق لري س عقل او دین سارا سارا مزال کوي دل ته تعطیل نه دی چوټه نه دی شوی دویم شی تاسو خدمت کې زارس کم ډیر متانګه نه کوم کسا یک کربلا تجلیل ایوا بنیادی نقطه ده چې علم گرایه طرف ته لوړ شو کسا علم گرای د فرسه لفظ ده زبداویم س علم طرف ته علم سره آشنایه طرف ته علم میلان طرف ته انسان سوره زیات آگاه شي سوره زیات علم ورته ملو شي سوره زیات نالج ورته ملو شي د کربلا منشور ده دغه مجلس لري علمی گروت مکیږي علمی رشد مکیږي یاد وساته ما تاسو تاریخ طرف ته ما تاسو تاریخ اوراق کسو ما تاسو کسا خود مولا سید الشهدا شخصیت ته دغه مجلسو کې وکس یا کنه یغه اقوال یغه حدیثونه یغه خطونه یغه زندگی آندا هم مو د پاره یو ډیر درخشان باب دی ډیر غټ علم د سمندر دی مو د پاره سدي زره سمو ډیر ستر مزال کوي شو او علم ډیر اهمیت لري تاسو وکسوي قرآن کې 779 مرتبه علم کلمه خود استعمال کړي دی قرآن سور اهمیت ورکی د علم طرف ته او روایتو ته کتو سترګې وګړئ عالم مرتبه جاهل نه ډیره اوچا تخیلی شوی دی ډیره اوچا تخیلی شوی دی زکسر خلکو ته دایم کسه او یاد وساتئ عمل خپل دي کې مهم دی عمل نه زیات زور علم باندې دی انسان په کار دی علمی معرفت شناخت په کار دی زیات کی عقیدتی حوالے سے معرفت حوالے سے تلک شناخت زیاد کا زیاد شناخت سے کم عمل دیر فائدہ دیر گئی کم شناخت کم معرفت سرا دیر عمل فائدہ نہ دیر گئی دیوت وسلم حدیث مثلا حدیث دا عرض کا مولا تیوار سے پیغمبر اکرام یا علی نوم العالم افضل من عبادت العابد ایوہ جاہل سڑی المنز عابد سڑی خوب ورنہ بہتار دے عالم سڑی خوب ورنہ بہتار ہے معذرت نہ یو جاہل سڑائی جو نماز نہیں بھی لوڑ بھی یو عالم سڑے خوب یاولے بھی کنا اگ عالم کا خوب در جاہل نہ بہتار ہے حدیث دے پیغمبر دیا ہی حدیث میں سے یا علی رکعتین یسلیہما العالم افضل من الف رکعتین یسلیہما العابد پیغمبر دی یا علی یو دسے کا سغا عالم دے آغا 2 رکعت المزو کی ای جاہل کاس زرو رکاتو نا بہتر ہے څومره ایمو مطلب کې څومره ایمو اسلام کې علم تا اهمیت ور کړی شوی دی علم مقام بیان شوی دی کسا دغه مجالس او برکات سره ایمو هر یو عزادار عالم جوړیږي صرف منبر نه ظالم نه یم تاسو کې شي مونږ لاندې کسان ډیر پوي وي ډیر معلومات ډیر دینی معلومات ډیر دینی بصیرت در سره وي دای مولا حسین د مجالس او تجلیل واجه د سموي تجلیل کو تو دا څه مرشد وکو نه تاسو وکس اهل سنت کې شډیر مشهور دي څوړ کې د شیعو سره بحثونه نه کوي امام او جوانانو سره بحث نشي کولای ویل نه وسکي هغه څه ډیر زیات پوي دي خدای ټکو کې خو نه یې کنه هغه څه د گمراه کوي بیا غلطوي ده غلطول نه وي تاسو سره علم در سره تاسو پوهه در سره ده جواب ورکوي شو وغه دغه مجلسو برکات دي پیغمبر یا علی لا فقر اشد من الجهل مولاتی مولا غریب مغاد ہے کہ دولتمند بھی نہیں کہ پیسے بھی نہیں اسا نوی سا پیگی نا علم اسا نشتا سٹڈی نشتا جہل کے دے اگا ٹول نا زیاد فقیر دے کہ زمکی دیری بھی نوی کہ ہر سو اسا دیر بھی نوی ولا عبادت مثل التفکر مولاتا دی مولا جان یاد وسطا سوچ و فکر و تدبر و تفکر نہ پورتا عبادت نشتا ہے انسان دو خدا قدرت کی دو خدا نظام کی سوچ و فکر و تدبر سے زندگی تری دوڑی ربٹا خبر ہے اس لوت واسطے مولا باندے
کسه دا حدیثونه دی او د حدیثونو لږ سوچ خو وکړئ صرف دوی حدیثو ایکسپلینیشن نه دی کړی وضاحت نه څوم تفسیر نه تشریح نه څوم صرف مختصر ترجمه یې درته کوم پیغمبر دی څه د عالم کاس خوب ای جاهل کاس عبادت نه افضل دی انیشون سه پیغمبری څه عالم 2 رکعتا المزوکی ای جاهل 0 رکعتو نه بهتر دی پیغمبر دی څه جهل نه پورته غربت نشته دی پیغمبر دی څه ورته کوس پیغمبر ترو کوېسچن ډیر دلچسپ دی ډیر دلچسپ پوښتنه ورنه وکاو ته یا رسول الله ایوځي کی جنازه ده ایوځي کی علمی مجلس ده یا رسول الله ز کوم یو ته لوټ شم جنازه ته لوټ شم که علمی مجلس ته لوټ شم پیغمبر دوی که جنازه کی دوره چوپی ته جنازه کوای شي تدفینی کی وشه دافنی کی پریږي دا ما سالتا آلتا لوټ شي ته علمی مجلس کیږي آلتا کی هغه دوره فایده نه در کی لکه څورا علمی مجلس فایده در کوای شي ډیره فایده در کی حدیث د پیغمبر دی پیغمبر ایت حضور مجلس عالم افضل من صلات 1000 رکعت عجیب حدیث دی پیغمبر دی ایو عالم کا سا مجلس کے کنستلا 0 رکعت و المنزنا فضیلت زیاد دا مجلسونه ایمو اندادی کنا علم بحث ورکی کی علمی بحثونه ورکی کی دا مجلسونه صدا عباس کرونه ورکی نکی گی دا مجلسو کے علوم آل محمد ترویج کی گی دا سا وڑا مجلسونه نا دی دا سا دیتا کام نظیر و نکوئی مو تو سارزو کو دے تو سی یو مجلس کی نستائی 0 رکعتو نا پورتا درجہ لری علمی مجلسو نا دی او حدیث دے پیغمبری و عیادتو 1000 مریضین 0 کسانو بیمارو کسانو پختنی تلوڑ شوی اگا بدور ثواب دیرنے کے لئے وہ مجلس کی کینس دیر ثواب دیر کے دیتا ملے بھی پیغمبر دی و شہود 1000 جنازتین ایوا جنازہ مودا ذکر ہو پیغمبر دی ایوه علمی مجلس کې کېناستې 0 جنازو ته لوړ شي هغه نه پورته ثواب دی الله اکبر اس کا مو ویلې مبالغه مکولې جذباتو کې راغلې وې فني خطابات مکولې لفظي مکولې خو تاسو ویلي څنګه سره ډیر تیز لوړو پیغمبر خبرې دي قربان مشم پیغمبر دی چې 0 جنازو ته کوم کس لوړ شي هغه په مقابله کې هغه انسان چې و علمی مجلس کې کینی مجلس ازا کی کینی علمی مجلس کی کینی استفادہ ہو کی یہ فضیلات ورنہ اوچات فضیلات خپل مقام باندې لګ پوي شوي یا دغه ځکه پیغمبر نه پښتنه کوي پیغمبر څخه کله خبر او کړه کنه څه یو عالم سم مجلس کې نستای 0 رکعتونه افضل دی یو عالم سم مجلس کې نستای 0 بیمارانو پښتنې نه افضل دی یو عالم مجلس کې نستای 0 جنازو ته تللو نه بهتر دی پیغمبر نه ډیره دلچسپ پښتنه کوي صحابي ډیر وخیارو پیغمبر ته دی فقیل یا رسول الله من قرات القرآن یا رسول الله ای قرآن تلاوت نه افضل دی قرآن او ته پریږ دو آل ته لوړ شو پیغمبر دوته ای وهل ينفع القرآن الا بالعلم قرآن فایده در کوي څو پر علم د سره نوي الله اکبر پیغمبر دوتی څنګه قرآن فائدہ نه درکې څه علم د سنوي تدبر د سنوي اول ځان عالم جوړ کا اول علم زیات کا نالج زیات کا سطح فکری اوچاتا کا اول علمی سطح اوچاتا شین قرآن نے بپوئی شي فائدہ بدیر کی کہ قرآن نه حفظ کې حافظ قرآن څه فائدہ در کې څه فائدہ نه در کې څه فائدہ نه در کې ان شاء حدیث ده پیغمبر څه من جاءه الموت وهو يطلب العلم چوتا سے مارگ روغو چوک سے مڑکی گی ما سے ازدہ کا کئی ما مڑکی گی لیحیی به الاسلام اندی دا پارا سے اسلام زندہ کی فبین و بین الانبیاء فی الجنت درجت واحدہ پیغمبر دیتی دیکاس و انبیاء درجہ وعدے ایدی درجہ انبیاء درجہ وعدے دا سورہ لوی مقام دے قربان مشن دا سمرہ لوی مقام دے آخری حدیث ته بیان کوم ډېر تکلیف نه درې کوم د حدیث ته لږ غور وکړئ پیغمبر داسې وایي چې شیطان ایوه عالم کس مارګ باندې دومره خوشحالیږي چې 0 جاهلو عابدو کسانو مارګ نه خوشحالیږي شیطان لکه څوره د ایوه عالم کس پوی والا کس مارګ نه خوشحالی منو کوي دوره 0 کسانو جاهلو کسانو مارګ نه شیطان نه خوشحالی دوره خوشحالی و تمیله بی و دا کربلا دا زدری دا متمدری دی غوطا فلسفان دا دے قربان دے شام سیما و تاسو نالج ورسا زیاد شی علم ورسا زیاد شی علمی مقام دا پورتا شی سطح علمی دا بالاتر شی
کوم کې یو عالم دی تاسو تقریر زحمت ختم دی انشاءالله آیت الله جواد امولی اوس زنده دی امام خمیني شاګرد دی خطبې به ورکولې هغه به لګي خطبې لیول وچات و خبرې به لګي سنګینې وي ځنه کسان به نه پوهېدل یو ورځې آیت الله جواد امولی هغه ته ویرغلی هغه ایتو ساتھا ډېره وچاته دی موږ نه پیږو لږه ساتھا د راټیټه که څه لږ پیږو هغه ډېر عجیبه ځواب یې کړی هغه د ورته یي څه زه څه ساتھا ټیټوم تاسو ته تاسو لږه ساتھا وچاته کوئ چې مو خبرو باندې پوه شوئ سوچ میں خبروں نے علمی ساتھ وہ چاہتا کوئی لگا اسٹڈی زیادہ کوئی لگ نالج زیادہ کوئی لگ معلومات زیادہ کوئی ریکویسٹ قوم تو سنا جوانوں نے یہ اپیل دیتا قوم کسا نہ سبا خدای تو سبونے دیر قول اتمامی ہو جات کرے دے لوس کے خدای دیر عظیم شاید دیر کرے دا موبائل دیر بہترین شاید ہے دیر بہترین ہو کچو کو نہیں پیئی کوئی کچو کو نہ کور خستائی شوئی کچو کی استفادہ ورنہ کوائی شوئی مو بندے حقیر با مخ کی ځان سره مجلسو ته 10 یو کتابونه ګرځول ا 10 یو کتابونه نشته مو ټوټل سیستم مثال موبایل کې مو سشتا ده چلوای شم زه چې ته لوړ شم مو سره ټولې لیبرری سره راځي مثال در کوم څه چیز راځي ډایرکټ کرو بس مثال مدیر کو ریکویسٹ درته کوم کارونه وکي علمی کارونه وکي علمی سطح علمی مضبوطه کوي مو غیر ځای مو ابد سر سایه خبره کوله ایمو دالتی مو استادان انوز دی مو ډیر قدرمن استرګو نور ایمو استادان دي خو مو له خپل کله ایمو استادان سره کله کینوم کله مو سره گفتگو کوي کله څه کوېسچن کوي نو کوېسچن ساته دی ډیر لون دی وی به د لګ زړه کې ګلمان شوم څه کوش کې ټایم خو تاسو ته ډیر دی تاسو خو فیلډ آن دوره تاسو کا سټډي لګ ډیره کوله مو مګیراواله مو مخه خوله نو زه به خوشاله دام ده خبره ته مو سوچته کنه د ډیره مهمه ده نن تاسو ته خدای یوټیوب ډیر کړی دی نن تاسو ته خدای ډیر بهترین شونه دیر کړی دي څه خل تعلیم غوړي څه خل سټډي غوړي څه خل نالج غوړي چې غوړي څه زدا کوي تاسو نن ډیر مخته تلای شو ورکی قسم دې دغه کار مې کې ځنه کسان پیژندم دومره زیات دغه شینه फायदा خستی ده څه زبر د تایم څه کوم ته نجاف ته تللې ضرورت او ته نه ده پېښه څه کوم شینه کوم نجاف کې ملوي غیر دالتي خونی کې زدا کړي موسی به سونه کوي کوشش وکړي फायदा ونه وکړي خلکو لفتی شروع کړي دي فیسبوک کې ټول اورېږي غپې شپې ته مو ته غپ شپ رستاو دوته ټول اورېږي ټیک ټاک کې دغه شو کې مسخره لفتی وورو فضول شي نه سیاسي ځن اجتماعي شي نه وورو خو فائدې ولا شي نه نکسو قربان شنده وشي زندگی ما خر پوي ذهني دا بوچي دیوا اپیل د توکم کا سر ریکویسٹ دا سوشل میډیا د کنفیوژن ویلې ډېر زیات معاشره کې اخیری مو گفتگو ده کنفیوژن ویلې زیات ده معاشره کې کنفیوژن یو مسله ده دا وړ کلیپونه شارټ کلیپونه قسم گن کچرا ورېځ کې 10 یو کلیپونه اریو جوان اریو کسی د ذهني دغه رډاک شي ډیسټرب شي ماډه کوي دغه ذهنونه دا کچرا ده ما چوي د ذهن ته زه تاسو نه پښتنه کوم تاسو بازار ته څوي آرچی تا ډیرې وي آرچی تا لیکل وي آرچی تا دوه کسونه اخطا وي آرچی تا مسله وي ته ودرېږي یو لیونی اخطا ته ودرېږي یو کس چوسه مسله دی ته ودرېږي نه ودرېږي خپل کار سه کار لري چې خپل مقصد ته بازار ته ځان رسوي چې کار د پرشي واپس خونې ته رسي دا فیسبوک دا سوشل میډیا دا شی دی چې ته مسله دی لانجه دی دښتې چې ولې دی آر یو شی ته کسي وخت سره ډېر دی ذهن د خرپۍ قربان مشم ذهن میں منفی اثار چھے نیسیون بیمارے اندی نہ لگی گی ڈیرے بیمارے اندی نہ لگی کوشش وکړو انشاءاللہ دا زادره قربان مشم اساس دا ده ما تاسو علم زیات شي نالج زیات شي ما تاسو نږدې شو هغه درجه کس ما د دولت عالم درجه ډیره اوچاته ده صاحب علم درجه ډیره اوچاته ده خدای څومره کریم ده چې تاسو سورس علمی سطح بلند کیږي اندور تاسو ته معمولی عبادت باندې ثواب ډیر کوي زدارو تاسو کربلا تاسو د پاره عبرت ده کربلا ته چوک رغلی وو اندار رغلی وو سه علم وسنو عبادت ور سره او عبادان وو جاهل عبادان وو حافظان وو اهل بیت او قاتل باندې ملي وتړلې ویلا به څه بیړه کوي زهراوی حسین شهادت باندې بیړه وکړي ته جمیل مسکا زونه شي پلانکا عبادت کا زونه شي د ماغه جهلون وو د ماغه جهلونو څخه اولاد زهرا نه پیژندلې ابن زهرا نه پیژندلې امام نه پیژندلې امامات نه پیژندلې معصوم نه پیژندلې د اهل بیت مقام نه خبر د خلق که خبر وي دوی د ظلم بیا نه کول زدرانی سید الشهدا مظلومیات کا تو کربلا کې وکسوي کنه اصل مظلومیات
لسم نه ورسته شروع شوی دی. دا ورځې ما په ویره ووایي دغه ورځو کې هم مظلومیت د مولا حسین زیات دی. عزادار امام خپل مظلومیت ته نه و خفه، امام ځان ته دوره نه و خفه لکه سوره خپلو خویندو ته خفه و، سوره خپلو یتیمانو ته خفه و. دا جمله ما پړاو کړي دی چې کله امام تاسو زمانه امام ظهور وکي، مولا به ظهور کوي خانه کعبه نه. مولا چې کله ظهور وکیا کنه، ظهور سره سام اول ټکی اول جملې چې امام کوي، مولا به مرثیه شروع کی، متام به شروع کی، د خپل نیکه حسین متام به شروع کی. امام به ټکی دا وکي الا یا اهل العالم ان جدی الحسین قتلوه عطشانا او علم ولا خلقو. دا خبرې به د امام ټوله دنیا ووري. یو داسې متا ما روان دی عزادارو، یو داسې متا ما روان دی، نن امو متامو باندې پابندي لګېږي. یو داسې متام دنیا کې روان دی چې زمانه امام به خانه کعبې نه لګیا وي، د خپل نیکه مولا حسین متام به کوي، شرق و غرب عالم کې به ټوله دنیا ووري. اول ټکی بیا اندا وي، مولا به د ټکی وکي الا یا اهل العالم ان جدی الحسین قتلوه عطشانا او علم ولا خلق. لگ انصاف خو وکوي، امام نیکه حسین درې ورځې تګ کربلا کې شهید کړلو.